د افغان سولې پیچلی بهیر ورسره ګونګ ګامونه له افغانستانه تیر ګاونډ هیواد پاکستان ته تللی. افغان حکومت تر دې دمه اسلام آباد ته د طالبانو په نوي سفر څه نه دي ویلي، خو پخواني چارواکي او شنونکي د شک په سترګه ورته ګوري. تیرو شلو کالو ته په کتو سره زه د پاکستان په صداقت باندې شک لرم، ځکه دوی په تیرو شلو کالو کې د تروریزم سره د جګړې په نامه باندې هم دوه ګونه دوه مخی سیاست لري. اوس هم د سولې په مسله کې دوی دوه ګونه سیاست لري. له ډیریو سره باور دا دی چې پاکستان ته د طالب مشرانو دا سفر یوازې او یوازې د دغه هیواد او د همدې ډلې د ګټو لپاره شوی دی. دا اقدام مستقیما د نړیوال ټولنو د اعتماد لاسته راوړلو په برخه کې شوی دا چې تر څو وکول شي چې پاکستان خپل نوم هغلته د هغې لست نه وباسي، او په دې نتیجه کې د دیو هغه کوم مالي ستونزې چې دي نړیوال سطحه کې ورته یو لاره د حل پیدا شي. نو په همدغې وجه باندې موږ تاسو ټول پوهیږو چې پاکستان همیشه یو دوه ګونی سیاست لري د افغانستان او د نړیوال ټولنو سره. پاکستان د افغانستان هغه ګاونډی چې کابل یې د طالبانو پټنځای بولي، اوس د سولې وزارت وایي چې پاکستان پر طالبانو سخت اغیز لري، نو دوی هیله من دي چې دغه هیواد له خپلې دغې اغیزې د افغان سولې لپاره مثبته ګټه واخلي. په دې لیک هم غوښتنه د سولې شوي، دا له کابله آن د امریکا تر کانګرسه رسیدلی. د افغانستان د پارلمان د بشري حقونو مدني ټولنې او د ښځو چارو کمیسون په دې لیک کې د افغان سولې په بهیر کې د تیرو 18 کالو د لاسته راوړنو او د ښځو د حقونو د ساتلو لپاره د امریکا دروازه ټکولې ده. کانګرس امریکا باید واقعا، چون د امریکا حکومت په دې پروسه کې مستقیم لاس لري، او باید چې ووایي چې افغان ولس د صلح او د ثبات غوښتونکی ده. دا د موږ د ټولنې یو نیاز دی. امیدوار یم چې زموږ بین المللي همکاران خصوصا امریکا د سولې راوستلو کې له افغان ولس سره ودرېږي، او واقعي موږ غواړو چې د واقعي او د دوامداره سولې شاهد اوسېږو. اوس چې د بین الافغاني خبرو پیل په نن او سبا کې دی، دا ښځې د تیر پرتله د خپلو حقونو په تړاو لا اندېښمنې شوي دي. دوی وایي د جګړې قربانیان دي، خو نه غواړي د سولې قربانیان شي. شازیه حیا، بی بی سی، کابل.